لکه ساخت د سترګو تور زما اوبه شو. واه لکه ساخت د سترګو تور زما اوبه شو. خو قسم دې ستا په زړه خو هېڅ نه شو. رڼا مخته په فطرت چلونه وکړل، د ګلانو سوري نور په لاکاږه شو. او ستا غزل دی: زړه چې در له سترګو کې په چل چل شنه درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. ګوړه ګوړه خوله چې په مماڼو کې بیا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. زه به په ما بڼه لکه نختر درته ولاړه یم، تاب ته بلیم په بیرګلۍ ریدي کما، پورته په چمله به درته بیا د ګوډۍ ټال شمه، کاڼي د چنۍ به درته ټول غمی غمی کما، زه چې خپله لپه کې اوبه د پولا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. تاله مې لونګ د غره لمنو کې ساتلي دي، ګل ګل سپېلنې به درله جمع د میرې کما، پاس په ننګو در ته ګورګورې به خالونه کم، شونډې به د شنو کوړو پاڼو باندې سرې کما، ساک چې د شملو سره د خپلې بیدیا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. لار به دور بل په شالامار کې تا ته جوړه کم، تا به په خیمه کې د ګوګل لکه جهانګیر کما، بیا به دې د مینې جزیره کې ځان له خوب کما، تا به د یوسف په شان ځان له خپل تعبیر کما، بیا به د مینې جزیره کې ځان له خوب کما، تا به د یوسف په شانتې ځان له خپل تعبیر کما، تاله چې دنیا کې یوه بله دنیا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راوړې. زه چې ستا تصویر د اباسین په چپو جوړ کما، سپینې پلوشې به پې د پیغلې سپوږمیو نلم، تا ته به په بنګو کې اتڼ ورورکي کما، مست خوشبویې به د شبو در باندې وشیندم، تاله چې د ګلو په پیاله کې سبا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې. تاله به خولې د لوپټې په پلو پاکې کم، تند به د یاره د ابشار په شتو ماته کم، رنګ د مازدیګر به د نظره پتا چاړ کما، سورې به د زلفو د خپل ځانه فجیتا تکم، بیا چې په ډېرې بابا کې کول د وفا درکمه، وایه چې به ته د پېښوره ماله څه راړې، وایه چې به ته د
په خبره مال سراوړي. مننه جی.